د سترې محکمې د ټولنیزو پاڼو درنو کتونکو او مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د ولس او قضا په نننۍ خپرونه کې د نکاحتونو د ویش د بهیر په اړه د یو شمېر هیوادوالو د اندېښنو د ځوابولو او د نکاحتونو په ګډون د بیلابیلو وثایقو د توزیع د بهیر په اړه د معلوماتو راټولولو په موخه نن د کابل ښار د اسنادو او وثایقو اړوند امریتونو ته راغلي یو، ترڅو په دې اړه د یادو امریتونو د مسؤلینو او مراجعینو نظر واخلو. لومړی د کابل ښار د اسنادو او وثایقو د دویم زون امیر محترم مولوي محمد معروف د وثایقو تعریف کړی او په دې اړه بشپړ معلومات ورکوي چې دوی څو ډوله وثایق توزیع کوي. وثیقه هغه معتبر سند ده چې د اسلامي امارت د سترې محکمې د قوانینو په اساس باندې ترتیبیږي، بیا د هغه مربوطه محکمې د قاضي په مخ کې له اقرار نه وروسته لیکل کیږي او په حقیقت د هغې کې د قاضي له طرفه او د نورو اعضای قضایي له طرفه چې په هغې باندې امضا کیږي او مهر پې باندې لګول کیږي. دغه سند عبارت له وثیقې څخه ده. نو موږ دلته مختلف نوع وثیقې اجرا کوو. تقریبا د وثایقو تعداد خو موږ چې فکر کوو تر 9 پورې رسیږي، خو د اوس لپاره د سترې محکمې د عالي شورا لخوا څخه تقریبا 18 قسمه وثایق دا تصویب شوي دي چې په هغو کې یو څه 2 وثیقې چې هغه د لاجیدادي وثیقه ده او یو د مجرد خط لپاره وثیقه ورکول دي. دغه 2 اجرا کیږي نه دي په الحال لپاره، او دا نور 18 قسمه وثایق چې موږ ته رهنمود را لېږل شوی د سترې محکمې لخوا څخه د همغه رهنمود په اساس باندې دا وثایق موږ اجرا کوو. له محترم مولوي محمد معروف څخه مو دا پوښتنه هم کړې چې دوی کوم هیوادوالو ته د نکاحتونو د ترلاسه کولو برخه کې لومړیتوب ورکوي. که یو څوک مریض ولري یا عاجل وي، دوی د نکاحت د ورکړې برخه کې ورته کوم ترتیب په پام کې نیولی؟ مریض راځي د امبولانس کې له سیروم لاندې یا مثلا د اکسیجن لاندې پروت ده او دغه ظاهر حالت د تقاضا کوي چې باید عاجل خارج ته لاړ شي. موږ هغه ته هیڅ نوع خنډ په مخ کې نه جوړو، زر تر زره کوشش کوو چې هغه وثیقه زر تر زره اجرا شي. یو صورت. دویم صورت دا د مثلا د افغانستان د اسلامي امارت دولتي شفاخانې کمیسي دي، هلته یو مریض له علاج لاندې وي، له علاج نه وروسته دغه مریض علاج په شفاخانه کې ممکن نشي، بیا هغه مربوطه متخصصین د شفاخانې ډاکټران موږ ته لیکي سره یو رسمي مکتوبه د ریاست دغه شفاخانې څخه موږ ته رالیږي چې دغه مریض دغه وخت له موږ سره له علاج لاندې و، په داخل د افغانستان کې دغه مریض علاج ممکن نه ده. نو په هغه اساس باندې بیا چې د علاج دلته ممکن نه ده، موږ د حق د اولیت ورکوو او وثیقه مخکې له نوبته څخه ورته اجرا کوو. د غرض د کابل ښار د اسناد او وثایقو د 4 زون امیر محترم مولوي حضرت ولی صفی الله وایي دوی په اوسط ډول 50 کسانو ته نکاحتونه اجرا کوي. د ورځې مختلف نوع وکالت او حس وراثت او وصایت او زوجیت خط مکمل نکاح خط ټول وثیقې چې اجرا سي 50 حتی لوس تر 15 پورې موږ دا کار کوو. نوموړی د نکاحتونو د طی مراحل په اړه وایي یو کس دلته عارضه راوړي ورلواره چې زما نکاح خط ته ضرورت ته نکاح خط غواړم، موږ د عارض یا عارضه ګورو چې عارضه په شرایطو برابره ده که نه ده. کله وخت چې د عارضه په شرایطو برابره سوه، بعد له هغو بیا موږ بعد له تحقیق موږ کس ته عارض ته احکام ورکوو. بعد له احکامو هغه بیا نکاح خط یو فورم لري، هغه فورم بیا ناحیې ته ځي، ناحیې تایید هم غواړي، د املا امام د مسجد تایید هم غواړي، ساتوی د مراحلو وکړي، بعد له هغو چې راسي بیا موږ اجراات ورته. د وثایقو د اجرا په اړه مو څو هیوادوال هم پوښتلي. دوی وایي 2 روز میشه که آمده بودیم مامان بود از خاطر وکلاخت دیگه، به خاطر که بسیار بیدبار هست مردم دیگه. خب ما مریض داشتیم، تکلیف قلبی هم داشت، ماشین داشت، خیلی ببینن قوری صاحبا همکاری کرد، کارمون رو خلاص کرد. تشکری میکنیم. اسلامی امارات نه خلک خوشاله په دې خاطر د دې چې رشوت نشته، فساد نشته، د کام روزمره کار د رادي نورمال حالات باندې مختر روان دي. خلک اوس هم خلک خوشاله دي محکمې ته. الحمدلله دلته د امیر المؤمنین شیخ هیبت الله څخه چې کومه فرماندونه جاری کېږي دلته اوس نه رشوت خوړلی کېږي او نه څوک رشوت خوري. دلته الحمدلله که کار روان ده، ځکه د امارت په اصولو کار روان ده. نن دغلته موږ ثبت نام کړی و راغلي یو نکاح خط اخیستو ته. مسئولین الحمدلله که کوشش کوي چې خلک پرې نه دي چې رشوت وخوري او یا یو کوم کار وکوي. الحمدلله د امارت د مسئولینو موږ ډېره مننه کوو.
د اسنادو او وثایقو د دوهم زون امیر مولوي محمد معروف په وثایقو کې د ځنډ عمده لامل د مراجعینو د شمیر زیاتوالی او د علی قدر امیر المؤمنین حفظه الله شفقت وباله چې په هر ډول وثایقو یې محصول بند کړی او په وړیا ډول اجرا کیږي. نوموړی له خلکو غواړي چې هیڅکله خپل کار د نورو په لاس مخته بو نه ځي. او تر ټولو نه لوی عامل بل دا ده چې د امیر المؤمنین حفظه الله فرمان ده چې هغه په خپل هغه خلکو باندې په خپل ملت باندې دا پیرزوینه کړي چې په محاکمه کې به په هیڅ شي باندې پیسې نه اخیستل کیږي، نه به په وثیقه باندې پیسې اخیستل کیږي، نه به په قواله باندې پیسې اخیستل کیږي. نو د دغه لطف او شفقت په وجه باندې چې امیر المؤمنین په خلکو باندې کړی ده، خلکو ته ډیر غټ امید پیدا شوی ده. په دا رقم خوشحالي باندې راځي لکه خپل کور ته راځي، لکه یو خپل نږدې دوست ته راځي، په ډیره خوشحالي باندې ته مراجعه کوي او ټول خلک مراجعه کوي. هیڅوک داسې فکر نه کوي چې زه د کوم ذهب یم، د کوم قوم یم، د کوم جي یم، خو چې دومره فکر چې افغان یم، په دې باندې دوی فودي چې دغه خلک د افغانانو خدمتګاران دي. نو د هغه فرمان په اساس باندې دغه چې بیروبار جوړ شوی ده چې امیر المؤمنین شفقت کړی په خلکو باندې، په دوی باندې فیس نشته ده، په دوی باندې پیسې نشته ده، دوی ته وړیا کار کیږي، حتی تر دې پورې چې په محاکمو کې دغه تقید د رسمي وخت هم نشته ده. که چیرته موږ ته مراجعین راځي، موږ دې ته نه ګورو چې کوم ټایم ازري شروع کیږي او کوم ټایم رخصتي کیږي. د ما پیغام خو ولسته دا ده چې موږ همیشه د دوی په خدمت کې یو او دوی ته داسې وایو چې هیڅ کله دوی د بل چا په لاس باندې خپل کار مخ ته بونه ځي. موږ ډیر کوشش په محکمه کې دا کړی چې خلکو ته تکلیف ونه رسیږي، کمیشن کارانو ته موقع په لاس باندې ورنسي. د همدې دپاره موږ یو ترتیب داسې جوړ کړی ده چې هر سړی هغه خپله عریضه راوړي، موږ یې له خپل د ده له لاسه ښکه اخلو چې وی پیژنو چې دا د دې سړي عریضه ده. او د موږ دروازه لکه څنګه چې امیر المؤمنین حفظه الله حکم کړی ده، د ټولو خلکو په مخ باندې د محکمې دروازه خلاصه ده. هر سړی خپل غږ خپل قاضي ته رسولی شي. نو له خلکو کوم دا تقاضا ده چې څوک یې دوکه نه کړي، له کمیشنکارانو سره ځان مخامخ نه کړي، په خپله د راځي موږ یې غږ اورو او په ډیر اسرع وخت سره د دوی کارونه موږ ورته اجرا کوو.